دته یو دانه ور ولګي زه وګورم دا څنګه ښکاري. نه دته ورولېږم نه ستا په په مانا کوم مزه کوم څه څنګه وکړم. مننه انډیواله کور دی ودان ټولو نه مننه خوشحاله اوسئ یو جهان دا مننه دوستانو ته دې ورته وایي د دوستانو ته ورته وایي ما فالو کړي. زما خبرې ته غوږ کېږده ولا که ما اوسه پورې چاته ویلي چې ما فالو کړه نه خو ما ورته وایه ما ورته وایه. انډیواله په قرآن زموږ بې عزتۍ پسې دې راغستې مننه ټول انډیوالان نو مننه ما ته وګوره مننه انډیواله ټولو نه مننه خبر ته مې غوږ کې دی ستا نه تا په ما باندې دا بې عزتي پرزو کېږي چې ته اوس ما پورې خاندې نه قربان بخي ښایسته ښکاره سو نه خندم ما خانده ځان کنټرول کړه دا خلک واده ورې د وسیو زه نه غواړم واده ورې چې انسان ما پورې وخاندي نه ډېر ښایسته ښکاره کېدې بد نه ښکاره کېدې ولې دا د قرآن دی کې زه ښایسته ښکاره کېدم نه خو زه دې ستړی کړم ستومانه خدای دې مړ کا چې زما نشوې جانانه خدای دې مړ کا ولې ولا چې درته څومره خیرې کړي په دې نه یم پښېمانه خدای دې مړ کا په ننګرهار کې وه ښایسته ځواني مې ګله په ننګرهار کې وه ښایسته ځواني مې ګله فرانسه کې مې ځان مرګ ته برابر کو خدای دې مړ کا چې زما نشوې جانانه خدای دې مړ کا وایي چې وسوسې به مې مدام زړه راتلی او ته زما په ژوند کې څه راتلی او چې دوه میندې او کولی نه شو نو محبته بېلتانه له راتلی او مرګه زه خو ژوند وجلی وم مرګه ما سپېره له راتلی او چې به په تا څه تبصره وشوه یو دم به مې اوښکې دې باڼه له راتلی یو څه درته مې وبخښې ته هم خو هغې نجلۍ غوندې شعرونه وایې نو هغه جینۍ خو د عشق ممنون والا شعرونه وایي زه خو صحیح صحیح شعرونه وایم په تا هم دې عشق وویلې مننه انډیوالان وی تا ویوړ یو جهان مننه کډیوالانو الله مو عزت وکړه خدای مو خوشحال لره کامیاب اوسئ یار کور مو ودان نو تا خو ویوړ چی شی ګیم تا ویوړ نو ماته څه پته ده مننه انډیوالان یا په ما بکلې او میړه مړ کې بیا بدیدا سترګې بدلې شي میانا او کنه ګپ مو لګو خوشحاله اوسو الله دې عزت وکړه بیا بل ټایم ګپ لګو مننه او زه به لاړ شم زه به یو دانه دغه راجیک کړم انګریز چې لږ ګپ پې ولګوم په تا خو ګپ هم نشم لګولی اوکې بیا مننه الله پاک دې خوشحاله وساته الله پاک دې ستا عزت وساتي آفرین دغسې نه دا تا چې کوم ایجاد کړی دی او کوم سیستمات دې کړي قسم دی چې خوښ نه شو الله دې ژوندی لره خوشحاله اوسې مننه هغه دې داسې نومېږي بیا که سبا لایف راغلی هر وخت لایف راغلی بیا لایف راځو اوکې مننه ډېره قربان خوشحاله اوسئ خوشحاله ژوند